subscribe and likes the voice of Quran. سل بنی اسرائیل تپوسو کد بنی اسرائیلنا کم آتیناهم چسومنا من ورکلیو دیتا من آیتن دا نعمتنو بینتن خکارونا ومن یبدل چاچے بدل کا نعمت اللہ نعمت دا اللہ من بعد ما پست دینا جاءتو چراغ دتا فإن اللہ یقینا اللہ شدید العقاب سخت عذاب والا دے زینا خیست شوی دے للذین کسانو تا کفرو چو کفر کڑے دے الحیات الدنیا جن دنیاوی ویسخرون او دے ٹوقی کئی میں الذین کسانو فوئے آمنو چی مانے روڑے دے والذین کسان اتقاو چی پرزگاری کڑے دا فوقهم دا پاس بید دینا یوم القیامت فورز دا قیامت باندے واللہ اللہ یرزقو رزق ورکی من یشاؤ او چاہتا چی خوخشی بغیر حساب و بیسابا کان الناس خلق امتا واحدتا امتیو فبعث اللہ النبیین پس راولگل اللہ پیغمبران مبشرین زیر ورکون کی ومنذرین ویر ورکون کی وانزلا وراولگل اللہ ما هم الكتاب دا دیسر کتابنا بالحق دا پارا دخکار کولو دا حق لیحکم ردیر پارا چی پیسلو کی بین الناس پمینز خلقو کی فیما فاس کی اختلفو چی دے اختلاف کردے دے فیہی فاغی کی ومختلفا اختلاف نو کڑے فیہی پدے حق کے الا الذین مگر آکسانو اوتوہو چور کڑے شویو دا حق من بعد ما پست دینا جاءتهم البیناتو چراغلیو دیتا اخکارا احکام بغیان دا وجر زدنا بینهم پخپل مینس کے فہد اللہ الذین پس خودنا وکڑا اللہ آئے کسانو تا آمنو چی مان راوڑے ہو لما دا اغسا اختلافو چی دے خلقو اختلاف کرے ہو فیہی پاگے کے من الحق چی حقو بإذنہی پخپل حکم سرا واللہ اللہ یهدی خودنا کئی من دا آچا یشاؤ چی خوخشی الى صراط مستقیم لارے نیغتا ام حسبتم آیا گمان کوئی تاسو ان تدخلوا الجنتا چنبوزی جنتا ولما یأتکم او ترسلان جراغلی تاسو تا مثل الذین پشاند حالات دا کسانو خلو چی تیر شوی دی من قبلکم مخکستاسونا مستهم البأساء اور سیدلوی دیتا سختی دا مالونو برا او مرزون دا بدن وزلزلو او دیج لقول شویو حتی تردی فوری یقول الرسول چوبویل رسول والذین واکسانو آمنو چی مان راوڑے ہو ماہود دا پملگرتیا کے متا نصر اللہ کلب امداد دا اللہ اللہ خبر شے ان نصر اللہ یقینا امداد دا اللہ قریب نزدی دے یسألونک آدھے تپوس کا استانا ماذا ينفقون چیز سے خرچ کی دئی قلو آیا پیغمبرا ما انفقتم آچے خرچ کوئی تاسو من خیر سمال فللوالدین پس مورو پلار لور کئی والاقربین او خپلوانو تا والیتاما او یتیمانو تا والمساکین او مسکنانو تا وبن السبیل او مسافرو تا وما تفعلوا وچے کوئی تاسو من خیر سنکار فإن اللہ یقینا اللہ به پدی بانی علیم پویا دے کتبا فرض شوی دے علیکم القتال پتا سبانے جنکول وهو کرہ لکم او دا بد لگی پتاسو وعساو دیر کرتے ان تکرہو تاسو بد گنے شیئن یوشلرا وهو خیر لکم او دا بغروی استاسو دا پارا وعساو دیر کرتے ان تحبو تاسو بمنکوی شیئن دا یوشی سرا وهو شر لکم او دا بپدی استاسو دا پارا واللہ یعلم اللہ پوئیگی وانتم لا تعلمون او تاسو نپوئیگی یسألونک آدھے تپوس کے استانا عن الشہر الحرام پبارا دمیاشتو دا عزت کے قتال دا جنگ کولو فیہ پدے کے قلو آیا پیغمبرا قتال جنگ کول فیہ پدے کے کبیر لو گنادا وصد او خلق بند ولن سبیل اللہ دلار دا اللہ نا وکفر او کفر کول بیہ پدے اللہ بانی والمسجد الحرام او پا مسجد حرام باندے وإخراج أهله او استل دا حقدارو دا دے مسجد منه دا دینا اکبرو دا دیر لویا گناہ دا عند اللہ پنز دا اللہ والفتنة او شرک اکبرو دیر لویا گناہ دا من القتل دا قتلنا
ولا یزالون او همیشه بید یقاتلونکم چې جنگ بکئی ستاسو سره حتی تر دې پورې یردوکم چې واپس کی تاسو عن دینکم د دین ستاسو نه ان استطاعوا کوسی ورشي ومن یرتدد سوک چې واوړي منکم ستاسو نه عن دینه د خپل دین نه فیمت پس دې مړ شو وهو کافر او دی کافر فاولائک بزدا کسان حبطت برباد دی اعمالهم عملنا دے فی دنیا کی والآخرت او پاخرت کی واولائک امدا کسان اصحاب النار اور والا دی هم دیبا فیها پدے اور کے خالدون ہمیشوی ان الذين يقيننا كسان امنوا چ ایمان راوړل دي والذین واکسان هاجروا چ هجرت کړل دي وجاهدوا او جهاد کړل دي په سبیل الله پلار الله کې اولئک کسان يرجون دي امید ساتي رحمت الله رحمت الله والله الله غفور رحیم بخنه کون کې او رحم کون کې دي یسالونک دے تپوس کے استان عن الخمر فبارد شراب والمیسر او د جواری کې قلوایا پیغمبرہ فیہما پکولو دے دوارو کے اسم کبیر گناہ لویا ومنافعو لکی شان فائدی دی للناس خلق رفارا و اسمهما گناہ دے دوارو اکبرو دیر لویا دا من نفعہما دا فائدی دے دوارو نا ویسألونک او دے تپوس کے استانا ماذا ينفقونا چھ څومره مقدار خرچ کی دے قل العفو وایا زیتی خرچ کی کذالک امدا شان یبین اللہ بیان اللہ لکم الآیات تاسوتا آیاتنا لعلکم تتفکرون دیر پارا چی فکر و کئی تاسو فی الدنیا والآخرت پکارون دنیا و دا آخرت کے ویسألونک او دے تپوس کے استانا عن الیتاما فبارد یتیمانو کے قلوایا پیغمبرہ اصلاح اللہم اصلاح کول دے خیر غردی وَإِن تُخَالِطُوهُمْ او کتاسو شرکوی دی دزان سرا فیخوانکم پستاسورون دی واللہ اللہ یعلم المفسدات پیجنی پساد کون کے من المصلحین اصلاح کون کنا ولو شاء اللہ کچرے غختل اللہ لأعنتکم تاسو بے مشقت کے چولی وی ان اللہ یقینا اللہ عزیز ذرور دے حکیم دے حکمت والا دے ولا تنكحوا المشركات او پنکاح باندې ماخله مشرک زنانا حتا تر دې پورې یؤمن چې ایمان راوړي دی ولا امه خامخا وینزا مؤمنه چې مؤمنه وي خیرون دا وردا من مشرکتن د مشرکی آزادنا ولو اعجبتكم اگر کدا مشرکا تعجب کې شي تاسو ولا تنكحوا المشرکین او پنکاح باندې مور کوي مشرکانو سړو ته حتا تر دې پورې یؤمنو چې ایمان راوړي دی ولا عبد خامخا غلام مؤمنون چی مومن وی خیرون دا غورد من مشرکین دا مشرک ازادنا ولو اعجبکم مگر کا تعجب کے چئی تاسو اولئک دا کسان یدعونا دعوت ورکی للنار ورتا واللہ اللہ یدعو دعوت ورکی خلقتا الالجنت پترب دا جنت والمغفرت پترب دا بخنی باذنه فقبل حکم سرا ویبینو بیانی اللہ آیاته اقبل آیاتنا للناس خلقتا لعلهم یتذکرون دیر پارا چه دے نصیحت قبول کی